ختم نبوت فلاحی تنظیم حج بانڈا د رمضان پیکج د تقسیمولو په موقع باندې ټول کارکنان را جمع شوي دي او د راشن اخیستو دپاره ځای په ځای په دوکانونو باندې ګرځېدلی یو او چې کوم ځای کې راته ښه رټ میلو شوی دی نو مونږ سودا اخیستې ده او د غریبانانو دپاره مونږ د راشن تقسیمولو انتظام وکړو. ناز ولی حسن انور پاس جاڑی دا آواز دا فاطمی دا اشنا برلاڑ سومر خلکو مونږ سره په دې کې مرسته کړې ده دا غیوم ډیره زیاته مننه کوو او دا به ان شاء الله مونږ په غریبانو باندې تقسیمو. نو ټوله ویډیو تاسو مونږ سره تر اخره پورې وګورئ. دا د پیکینګ ټایم کې هم دا ملګری مونږ سره لګیا دي او دی له دې م الله پاک ډیر اجر ورکړي. ډیر زیاته منډه او خدمت را سره وکړو. ورته دا وخت حضرت عمر لاړ من چې کومه غونډه مونږ کړې ده او دلته ولاړ یو نو دا په حاجي بانډه کې یو تنظیم د ختم نبوت فلاحي تنظیم په نوم باندې چلېږي چې هغې زموږ دا ملګري چې دلته موجود دي اوس به موجود نه وي چې دوی پکې منډې تڼلې ټول کال لګیا وي چندې راټولي او د حاجي بانډې ډېر عزتمند او ډېر خوش قسمات خلق په دغه کې حساب شته چا سل روپۍ وسطې نو دی لور کوي او چا پنځه سوه وسطې دی لور کوي او چا زر روپۍ وسطې نو دی لور کوي او دوی بیا د یو روپۍ حساب کوي او داسې د دې رمضان المبارک په دې موقع باندې تېر کال هم دوی دا راشن تقسیم کړو د زرګونو روپو راشن تقسیم کړو. نن بیا په هغه سلسله کې دې ملګرو محنت کړی دی د زرګونو روپو راشن یې راوړی دی او چا چې ورته چندې ورکړي دا وی هغه پیسو د یو یو روپۍ حساب کتاب یې کړی دی او ډېر ښه موقع دی هغه پیسې ساتلې وي چې نن د هغه ټولو خلکو په هغه اجر کې شامل شو کوم چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په حدیث کې راځي د هغوی په قول کې راځي چې چا یو روجهدار ته روجه ماتی ورکړو نو الله به یې بښنه کړي ګناهونه ورته معاف کړي د اور نه ورته خلاصي ورکړي. نو دا هغه موقع باندې دوی د دې خلکو دا پیسې ولګولې هغه خلک ډېر خوش قسمت دي کور کې ناست وو دوی بسې تږي دي یا لس روپۍ ورکړې یا سل روپۍ ورکړې یا پنځه سوه ورکړې یا زر ورکړې یا چا ډېرې ورکړې هغوی کور کې بېغمه ناست دي. نن او نن دوی ځان کړولې دي او نن دا پیسې دا دوی بزې باندې حدیث مبارک کې راځي من لم یشکر الناس لم یشکر الله څوک چې د خلکو شکر ادا نه کړي هغه الله شکر نشي ادا کړي. اول خو زما اپیل دي د هغه ملګرو نه چې کوم خلکو دوی سره چندې کړو زه به دې ملګرو له طرفه د هغوی شکریا ادا کړم چې ستاسو د خدای قدر وکړي الله دې تاسو له هغه اجر درکړي کوم چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په حدیث مبارک کې راغلي د روژهدار د روژه ماتي په باره کې. او دویم زه د تنظیم د ملګرو شکریا د هغوی د طرف نه ادا کړم دا چې باندې د هغه خلکو د طرفه چې دوی سره تعاون کوي او دوی سره په نغدو پیسو کې یا موږ نه کوم کې دوی سره امداد کوي د هغوی د طرفه د تنظیم د ټولو ملګرو شکریا ادا کړم. بے محبر ادا دا قرآن کریم و آیات مولی سنے ان شکر تم لازیل انہ کی بلائن فقر تم ان آدھا دیتا ان کتا سے شکر ادا کے دا اللہ دا نعمتون و اللہ دا نور شے ولین فقر تم کتا سے نا شکری و قرآن نو اللہ و زمان عذاب دیت سخت دی نچالے سے اللہ توفیق ور کرے دی او آگی دا چندہ کئی نا آگی دا کوشش کی تنو رنگی رہی او شکریہ یہ منظور ادا کی دا اللہ دا د دعا د پاره مولانا یاسر حیات صاحب راغلی دی. مولانا یاسر حیات صاحب ډېره خسته دعا وکړه تفصیلي خبرې یو کې زمونږ د تنظیم مشر مظهر مولانا صاحب هغه یو میټینګ لتلی و نو مونږ لره ونه رسېدو د راشن تقسیمولو ټایم کې د دعا د پاره یاسر حیات مولانا صاحب مونږ راوستی دی.